بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امون مفتاب افریدای دا یو ځل بیا تاسو سره په درنه خدمات کې حاضر یم. یو نوی ایډیا سره، یو نوی سوچ سره، یو نوی فکر سره. امید لرم چې ټول دوستان بخیر او جوړ او د الله نه مو روغ غواړم. ملګریو، د ویډیو نن سپیشل دی ملوک اورور باره کې دا هغه موږ سپیشل آفر کړی و چې رافته به مو د پوره د پلاستیک نه یوه ویډیو جوړه کا هولسیل والا. نو ملوک بھائی دا ویډیو سپیشل د تا دپاره ده. نور ملګري له بند کې انشاءالله پیدا وي چتېږي. نو څرنګه لکه تا ویلي وو چې یاره ویډیو کې مو وښیه چې یاره دا یونیک والا چې کوم چپل دي دا څرنګه دي. نن مو بل ډیزاین هم یونیک والا راوړی ده. دا سپیشل صرف د تا دپاره ده او دا ویډیو مو کړې ده. هغه به بیا هغې کې ته زنانه والا ډیزاینونه هم وګورې او مردانه والا هم دي. هر قسم ډیزاین مې درته پکې راوستلی ده. او دا بجګوټه والا چې کوم پیور پلاستیک ده د هغې نه مې درته کړې ده. لکه ما صرف موږ والا خو سیزن چې ده د چپل والا آف کېدو والا دا چپل دوره نه وځي، ولې چې مخکې له اکتوبر میاشت شروع کېږي د بوټ سیزن سټارټ کېږي. نو دا صرف او صرف چې دا د تا دپاره سپیشل ویډیو مې وکړله چې ما چې یاره څه پښتانه ورونه دي او فایده ترې میلاو شي. دا یې بچګنه ډیزاین ده، بلکل زبردسته کوالټي جوړه کړې ده. دا هم یونیک او د سپیډ والا جوړوي، پیور پلاستیک کې ده. خو کوم مردانه والا تا ویلي وو دا یونیک والا مې درته راوړی ده، یو بل ډیزاین ده او ویډیو مې کړې ده. هغه انشاءالله چې وګورې هغې کې هر قسم ډیزاین ده. نو انشاءالله تعالی چې تاله به د دې ویډیو نه فایده میلاو شي.